یو سړی ډیر زیات ګناهګار او په خپل ځان باندې ډیر زیات ظلم کړو د ده عمل نامه دا د ګناهونو نه ډکه وه نیکی یې نشته نو دی د شپې ودرې چې کله ودرې نو د خوب نه راپاڅېد او راویښ شو خوب ته لاړ نو چې کله د ده نه خوب لاړ نو د اړخ یې بدلو دا کروټ نو چې اړخ یې بدلو نو دغې وخت کې د ده له خولې نه وختل یا ربې ای زما ربه دا له په دې د خولې نه وختل په بله لخ باندې وړېد راویښ شو سمدستی پی خوب غلبه وکړه اوده شو نور الپازیونه وې پرشتې و